بالاخره حکیم الکوزي د درملو د ویش لړۍ یا پروسه وځنډوله. دا چې حکیم الکوزي ته تازه چا اخطار ورکړی ولې دغه لړۍ وځنډوله، درملو کمښت سره مخ و که څنګه کوم بل علتو، دلته په دغه ویډیو کې ټول جزئیات را سره کتلی شئ. لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. د حکیم الکوزي د کرونا وایروس ناروغۍ لپاره جوړ کړي د درملو د ویش لړۍ وځنډېده او ویل شوي دي چې تر بل اعلان پورې به چاته درمل ورنه کړي. د کرونا پر وړاندې د مبارزې افغان بنسټ چې حکیم الکوزي د یاد بنسټ له لارې خپل درمل ویشي په یو خبرتیا کې ویلي دي چې په پارلمان کې د پرون ورځې مجلس او د عامې روغتیا وزارت د غیر منطقي برخوردونو او دلایلو له امله یې په ټول هیواد کې د درملو د ویش لړۍ درولې ده. دوی وایي تر څو چې ورته حکومت رسمي اجازه ورنه کړي دوی به د درملو د ویش لړۍ ځنډولې وي. د دغه بنسټ په فیسبوک پاڼه په یو پوسټ کې ویل شوي دي په پارلمان کې د پرون ورځې مجلس او د سیتامي وزارت د غیر منطقي برخوردونو او دلایلو له امله موږ په ټول هیواد کې واکسینو د ویش لړۍ تر هغې بلې حکومتي رسمي اجازې رانه کړله وځنډوله. دوی همداره زیاته کړې ده له نن وروسته تر هغې چې موږ بیا اعلان نه وي کړی او کوم واکسین چې له رسمي ځایونو ویشل کیږي زموږ بیا نه دی. د یادولو وړ ده چې پرون حکیم الکوزي د ولسي جرګې د یو شمېر وکیلانو سره په ګډه د عامې روغتیا وزارت له مسؤلینو سره ناسته کړې وه او هلته د دوی ترمنځ د یادو درملو په تړاو بحثونه شوي وو. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به تاسو را سره تر پایه پورې کتلی وي. که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل هم در سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت درلود. الله پامان.